عزیزانو دا مبارک میاشت د ماه رمضان ډیر فضایل و برکات لري. تاسو په ځان پوه کئ، ما ته لږ وخت کېدئ، ټول ما ته وخت کېدئ. د دې ماه مبارک دمره برکات دي چې ته کم سا اخلې روزهداره، کم سا اخلې ته ته خبر هم نه چې څنګه اخلې او څومره دې اخلې. د الله په نزد ته د روزې په حالت کې چې سا اخلې دا داسې دی لکه د الله تسبیح وایې، اللہ تسبیح وائے، سبحان اللہ وائے، الحمدللہ وائے، لا الہ الا اللہ وائے، محمد رسول اللہ وائے. بدے ثوابات اللہ صرف صاف حصوں در کر اجر دے کر لگے اور سمر ثواب دے دیوان لگزان کوئی کہ سمر ثواب دے. سبحان اللہ کہ بغیر ماہ رمضان نسوک ہوائی، سبحان اللہ کہ بغیر ماہ رمضان نہ سوکو آئی نو اللہ راتن کے حادثہ، راتن کے حافظ، راتن کے وبا نہ دے پا امان کے ساتھ. گوری منگا بدبخت یو منگ نکی کہ اللہ کو دیر رحم کرے دے پا بغیر دا ماہ رمضان نہ سوچ کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہر وقت وائی نو دا اللہ دا طرف دبان عذاب ناراضی، حادثہ دبان ناراضی، دیوال پر نہ پروزی اور پر نہ بنے گی، مار لڑن نخری ولی چھ دا اللہ پر صفت کے اختائی نو دا اللہ دا توجہ ہوئی. اور پا ماہ رمضان کے چھ سوچ سبحان اللہ ہوائی رب العالمین دا دی وینا والا دا پارا تو جنت کی یو بوٹے زرغن کی آغا بوٹی باندھی یو فرشتہ مقرر کی، آغا فرشتہ تر قیامت پوری دے کا سپارا کہ چاہدا سبحان اللہ ویلے دے دا مغفرت دعا کئی، اللہ معافی کی، اللہ وی بخے، اللہ دوزخ کی وانچے، اللہ جنت والا ورکی. فرشتہ وائی دکا دکا تاوان من ولی پاتے دا من ولی پا فضولیات سریو زمونگا خدا ولی پا الحمدللہ نہ چلی گی، پا سبحان اللہ نہ چلی گی. خدا دے دی توفیق رکھ بیا سے الحمدللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی بغیر ماہ رمضان نہ کہ چاہ الحمدللہ ورد کو الحمدللہ ویل ددی دمر برکات دی کہ د میزان پر تلکی کہ دد بدی زیادہ اشی نیکی کم اشی اور صرف یو گلوے الحمدللہ اللہ پر میزان پر تلکی کی دی نو میزان طلب ڈک اشی اور درنب اشی اور بدی بدی چک تاسبوائی کے ڈاکٹر سے تمتا افسانے تمتا کی سہوے زمانے پا خدا قسمی دادا اللہ حبیب ویلی دی او که دین بانی یقین نکوئی دیر با بدبخت گئی. خدا خبردار عمر با بیا ستاسو دیو کنا، خدا خبردار ماہ رمضان با بیا راشیو کنا. اللہ تو تاسو ماتا ددی توفیق رکھے. ماہ رمضان کے ستا سا اخستل دا اللہ تسبیح دے اس ماتا ستا دا اللہ تسبیح بیان کچھ تسبیح ستوائی تصور دے دا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا اللہ تسبیح دے اور چت ساخ لے اللہ پر فضل و کرم مومن مسلمان رو جدار تا ددی کلمے دا ویل و ثواب خالی پساخ استو کی ورکئی.